په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند وایي د بندیانو د خوشي کېدو هرکلی کوو باید د پروسه نور هم ګړندۍ شي. د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند په یو ټویټر پیغام کې د وروستیو څو ورځو په ترڅ کې د کابل حکومت لخوا د سلګونو طالب زندانیانو آزادول ستایلي او دا یو ښه ګام بللی دی. نوموړي ویلي په تېرو 3 ورځو کې د کابل ادارې له زندانونو زموږ تر 300 بندیان راخلاص شول چې موږ یې هرکلی کوو، خو دا جریان کافي نه ده. باید پروسه ګړندۍ شي تر څو هغوی د کرونا له ناروغۍ څخه وژغورل شي او راتلونکو بین الافغاني مذاکراتو ته ژر لاره هواره شي. اسلامي امارت هم د بندیانو خلاصون ته دوام ورکوي. د یادونې وړ ده چې په تېرو 3 پرلهپسې ورځو کې هره ورځ 98 تنه بندیان د هغوی عمر، صحي وضعیت او د قید مودې ته په کتو سره د هغه لیست مطابق خوشي شول کوم چې طالبانو امریکایي لوري ته ورسپارلی و. پر همدې اساس تر اوسه نږدې 800 طالبان او تر 120 زیات دولتي عسکر له دواړو خواو آزاد شوي دي.